دي دوبك مسافرو راغي وادو ولو قد ادري مشتا نامي دباتي نامي جي باتي شو لا ادري مشتا وادو ولا كلو بس باتي شو نمو تشاس چمیان لطل واپس راتلن کروان اسپتال سره که سوشت نه معلوم کس منته اسپتال نشته سوډه زه وشت یو ډه زه بشي په ماره باندې چې ما غته وکړ ته نمبر هغه په ماره باندې مين راغلا زه بیا یو تن سوال زګنا لونن سبب په انسانيت پچا کې نشته ته تا کو کول زو کړلنه بیا زمونږ په اسپتال کې مرګ په نیټه رې خدا او خدمت نه دی شوی داسې بلډنګونه جوړیږي خو باقي سوچتے نه نه باقي سرجن شته نه فرسٹ ایڈ سوچتے نه سوګرا رسی چیر دے پس کې لړو پس زغم موږ وشا تر دشمنی تر نه نشته نو حاکم وخت ا ګناګار دی ا وقاتل ګرځي بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نامہ در رب ذوالجلال پا دنیا کے ڈیر نظاری داسی چاہ ڈیر در ڈکی بھی پائی کے ڈیر تکلیف بھی پخپل زانی زما سے خپل مشاہدہ دادا چہ غریب لارتا دا خپل بچی لاش قتل ڈیر گران شپا گا وقت کے چہ پلار دا خپل بچان ڈیر پغریب رغٹ کھڑی او صحبا دته په بچو چې خروازه راشي نو بډا پلار په ډیر زیات فخر کوي او شکر گزار د بچای چې شکر د خدای پاکا زما بچی هم په دې جوګه شو دا کوم تصویرونه چې تاسو قتل تاسو به خدای پاکا دا شاهزاده څوک دی یقینا چې شاهزاده بم د چا دړو ټوټي او قدرمنو دا شاهزاده د مر نندره مرزا منگم دعا لرالو دا ہمیش پشان دا اللہ نے پہ سوال ہم کوچی اللہ خلق کو صبر ورکے خو ادا سے وقت رالو چھ قاتل تپتن لگی چھ زر دز والے کوم مقتول تپتن لگی چھ زر والے مرشم او دا قیامت غٹی نخی دی اب بلد میں دا یو علم سر دا خبر کولی نا ٹول نمخ کیا غم دا تیر کو اب یہ رسا نور خبر کو او چھ دے حالاتو تا گورم نو حریان دا لیان شم چھ دا مسافرو درې درې نیم میاشتې مخکې دی راغلو دی وطن ته دوه دوه نیم میاشتې مخکې وعدو کو نامې ته پاتې شوه او چا یو ډزو ویشته جي او مړ شو تپوس کوم رونو بایګانو یاره هیڅ دشمنی نه ټول خپل روزګار کوي دا رونه م ولاړ دي تارې م ولاړ دي خام خېلې م ولاړ دي او دا پرډ علاقه کالو خان وته وي دا دا علاقې دا شهید کړ شو ولې هیڅ پتن لګي نو دشمنی شته نو څه تاوتریخاري شته نه ان کو پښتو شته خو بس زمنګ پزنګین تماچا کې کارتوس هر ټیم پروتی خدای خبر چې دغه ډزې او دغه نفرت په زمنګ د دې معاشره نه اخر څه جوړی یاره د سپین جمعه ته ګورم باندې کې د مولا سستړ شو په دې کې د عالم پر ممبر سستړ شو د دې په مناره کې او دغه ځکه لګیدې د لوسپیکر چې سارو مخام چغیږي دا اوس باندې مونږ پورې خان دي چې مړه په ما کې خو بیا هم لاروزی خدا وخه جوړه پتا کې لار نوزی اللہ دے رحم کی دا وغز بسم اللہ کوما کاکا جی ساسی کی گیتری کی جی مار وارو گیتری ہاں وے کاکا جی بل جی دا حساب سو دے تو بے کو مسافر ہو راغ وا دو ولو کو دادرے میشت و بیار وا نش پیرا تو ٹکٹ مکٹے ہو کے کڑو یو بزن تے سین کو پختو سا خوا دے خوا اس کی سمجھی نام سے سختری خو اس قسم دا سے اخلاق دے نور بچو کی جی نو دا سے اخلاق دے نور کینو چے دکی کم اخلاق کو کمینا محبت ہو او بس لاو اپے کھکڑن پتا کا دو دری مہ گدل تے وطن کے تیرے کے چاسر سے جنگ جھگڑا اس کی سمجھی دا خپل عزت دی موارم تے مشے ترے او دا سے اخلاق ہے مدا سے جی جان پر خپل کڑی جی چے تنے شمیل خو بس وشو
بوښوله ډېر خپل وخت تیر کړو او نامې ته پاتې شو نامې جی پاتې شو نه درې میاشتې واده ولا کړو بس پاتې شو او دی په نن ورځ باندې دوبه ته ته جی شپې نه ته ټیکټ میګټر سې شو نو بل لاړه دغه سي پرې خو دو بوښولې دا څنګه لا تی دا څنګه پاکستان ما شهره کار بوښي به ته خبر نه یو کنه نو څنګه دا سی او کار کیږي ته خبرې کنه یو بس الله دی ولا زمنا مشر اخر چې کوم لخت روانه دا سې دی مطلب دا خو جی چې وته مونږ ګورو مش په تاو یا کال عمر دی به خله کرا وړ دی مشر سره ټوکی نه کوي هغه ټوکی دی هیڅ قسم نه دی نس د غشتا نس انتظامات شته نه دی حکومت شته نه قانون شته خو یو بس یو لړ دی روان دی دوا درې کسان به مري اجي تاسو یې وی غلط تللی دی خوشاله ستارو بچي او یې درو وایز بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کل نفس ذائقه الموت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تحفه المؤمن الموت زه صادق رور یم دی جمعه کې درس کوم نه تاسو چې کوم عالم نه دا وکو نو مو چاست الله ایسه بدر کی الله ایسه بدر کی تو خوب بسار سو پار سغه پوی هر سړی بزی وا بس ابول وزن ما مشره خور دا یو له روټه کړي وا ویره ته مون کا نه نوټه خوري دی ور ته یاره مې زما یان بروړو چې مې یان لټل واپس راتل نو کاروان هسپتال سره وک سوشت نه معلوم کس مون ته سپته نشته سوډه زه وشت یو ډزه بشي په ماره باندې بس دای دلا سبیا دغه ته کوم کسانو هغه غریخ پلم پوی نه زما خوری و سره هغه ته یو چې داسې چلو شو هغه ورته پته خو مات نه شه ماما جی غوډه زو شو نو چې درې خو ما خراوړ ماته چې ماما جی وینه خوستانه به یی دی بیا غریبانانو موټر سایکل درولې دي او په ماره باندې لاسې خره پیدل په منډه منډه هسپتال تر اغلې بیا زمونږ په هسپتال کې مرګ په نیټه ری خدا او خدمت نه دی شوی زمون پاس به تر کې دا خدمت نه نشه بس موږ خپل حق واړو انصاف واړو سو پټه سمن دتر لا سا ډاکټر سه علاج سنور سو ها ټایم کې چې موږ یا حسین کی دکان دی مونږ اطلاع وشوله وی تاسو را شې موږ سور اتلو راتلو را غریب نوین نور بدلا د کشان په کم تقریبا په کم یو غنټه غ پاسپټال کې پروتو زمونږ دی هسپتال کې داسې سزور سیزونه نشته چې هغه موږ چې کم په مردان کې دی موږ خپل مړی ال توړو خپل مریضو او بیا چې سوره سوره چې مردان خه کاپی پاسه لره او په لار باندې جی هغه مړ شي هغه زه ته نه رسی په کوم ځای کې په حق ورسې دا هغه د مشال هسپتال خو ته بچ دغه ته ورسې تقریبا اسمیلا کې دی بیا د خپل زړه لپاره هغه مشال هسپتال ته بوتل لري هغه ورته سی جی می سی جی کړه چې هر جدي خو پات شوی دی او غټه خبره دا چې بدلته کې مرګ پر نیټه رو خدمت هسپتال کې نه شوی مونږ بس خپل حق واړو انصاف واړو زمونږ ای چا سره نه د مشران د زمونږ مشران دي د زما پنځور وران دي ز دریم نمبر يم دی ما پسې نوم چا سره دښمنی شته نه زړه نه نوې هیڅ نشته دا کاږي ستاسو کېده دا خو زما وراره کېده زما وراره دي او دا زما وراره چې ګم دی نه سر ما هم درس کېدل دي او دی هیڅ چا سره نه دښمنی شته نه چا ګم دی سن کو پختو شته او افسوس په دې خبره باندې دي چې دا ډېر انتهایی خالقو او دې بچ کله دوه نه راته مل مسیاون ته کې وخت به تیرو او نش پیره دا غو فلیټو نو واده ول مون کړو نو وی جنه ته پاتې شو افسوس په دې چې هسپتال ته راوړو نو سي بلډګونه جوړيږي او باقي سوچته نه نه باقي سرجن شته نه پاسټیټ سوچته نه سوګر راسي نو سي چار دیوارې لمرادن چار دیوارې په برخيږي ایس بند بس بګینې سي ډاکټر دوه ناراضي ورته وری بس دا پردان تر سوې مردان ته جسوره سینه کنه او چاته سپد لګی چې پد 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 تخته پوینه سالو د چا جهان دی لسته وسره واغه الک ته وسره خاص چر شو بچي مونږ شه اړې نه روان وس دیخوا مو کتلو یک دم ډزو شو ها بس مونږ ودرې دو اگر اتم خبره کولی ودا چا مارتم سو ام کوار سو کوم مولا وګونه کانه کړلو ها او چې ما غته کته نو بس هغه په ماره باندې نه راخلاص بیا یو تن سواله زګنه لونن سبب په انسانيت پچا کې نشته ته چې تک کواله زګر لنه ما هم چا کې والي هغه مشاره کولې خو یو تن خواله نه راته او ویني به دې شکر تل نه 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 لول یو تن خواله نه لول ها اما ته مار نه ول لازم نه چا په کولا غم منډه والي مار سره منډه والي موټر سایکل مې تیرې دی ودا ولې سو کو درې دل نه دا ډېر شوق بچي سوک تولې دل کنه
څوک مې لیدلی نه و. بس دوه کسانو په موټر سایکل ناست وو. نور راته معلومات نشته چې بچی چې وینې بیا دې نو منډې موالې منډې موالې تر هسپتال خواته مو ځان را ورسو. هغه پخپله بیا یو موټر سایکل والے ودرو یو کس دې کوس کو او هغه سره کېناستو. دا وخت والی صاحب هم ولاړ دی سره یو دوه خبرې کوم. څه غواړې؟ بس مطالبه لري سره. بس جی چې څنګه بس دغه وشي نو چیر دې پس کې لړو پس دغه موږ خوشحال سره نشو بني تر سره دغه نشته. صادق سډیر تری خونو نه صادق خدای صادق کو چیر چې نو هم صادق کو و موږ خپل غل بکار چې هغه کوشش وکړي چې بای دا او دا غو دا واقعیت کړی صحیح نو بس څوک سر مونږ نه دا خړای مې وځره نو مز وای ته کشرې ورې زه کشرې ورې بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو شکر ادا کوم تعال تک موږ رااله بس ساده کو دنیا نه لړو اوس موږ خپل قاتل پکاره چې دا څوک دی دلته کې پنځه کول پکاره چې دی ورل د کې داسې اوسې ځاب مقرر پکاره ټول کلی ولا پوندل پکاره دی چې دی پنځه کلی شي چې داسې کټونه بیا نه کیږي دا خو یو نن دې مونږ شته په بل مونږ سبا مونږ څوک ته پوسو نکړي تانه دې نه یو ورکول پکار دې ډایرک پنځه کول پکار دي چې ټول خلکو ته پته ولګي دا سبا پنځه چته ده یار پنځه آی ایم ایف نه پته پوس کې چې سبا پنځه شروع کوم وکنا مونږ خو ورو په خو د انګريزانو غلامان یو او سه د ایم ایف په نوم باندې د بل انګريز له ور کړو دا پنځه چته راځي تر څو چې پنځه هم نه روره نو مدا که شانتي په پلاره مریا نه چیرې زمانه دا زوی وری وشته تاسو رونه چې دین تاسو مطلب تاسو ر بیکری کاروبار کوم ټول یو دکان کې کنه چې بیل بیل السلام علیکم جی مونږ تاسو ډیر شکریا ادا کو چې تاسو په دې لږ وخت کې مونږ له ځان نو رسو مونږ جیش په ګرونه ویله خیره او زه د ټول مشهر اوره ما دا یو را پسې دي او دا غبر روچ می دغه کو دې ما پسې ری او صادق زمانه کې شهر دي بس مونږ سلور ونه په دغه یو دکان کې ناس یو د مونږ یو دکان دي او دا رور مو چې کم دې په خوارو مزورو باندې دوه به ته لګل موږ چې دې موږ سم مزدوري وکي موږ ته دا اندازه نه و چې دې به اوس راشي واپس په دې بروغ نه دي بس زموږ چې کم نه د پولیس نه دا مطالعه وره چې موږ انصاف پکار دی د هر طرف نه موږ انصاف پکار دی دا یوازې د مارورو هغه خو لاړو هغه ته خو چې کم دې مرګ نصیب شو او موږ وایو چې یاره د دې نورې معاشرې له او دې له چې کم دی دا پکار دی چې بای زموږ د ورور انصاف ملو شي وای قربان شم بس سرجی دی کې موږ سو وایو زمونږ د مشرانو خبرې وکړلې آ تاسو ته هم پته را دی خلکو ته هم پته را چې نشته دلته کې چې کم دی نو دغه خبره دار بلډنګانو خیجي سہولتونه پکې نشته دی چې مری سوړی مرنا ته نو بس هغه چې کم دی نو غریب پلر کې چې کم دی نو سا ورکړي مونږ دلته دا چې کم دی نو انتظام پکار دی چې خو پوره پوره وکړه چې کم دی نو علاج کیږي دا زمونږ د کالو خان د ټولو چې کم دی نو غم دی صرف زمونږ غم نه دی د ټول کالو خان غم دی تا اورې دو بس مونږ تاسو دا مطالبه کوو چې دلته کې چې کم دی مونږ ته خو سہولتونه وي بس الله پاک دې هغه وبخښي مونږ له انصاف پکار دی هغه واپس نه شي راتلی تاسو به کورونو ته څنګه ځای الله پاک دې دا ډېر صبر راکې نو تاسو به دې کورونو ته څنګه ځای دا احساس به ګوره چا سره مې ګوره خا نامو هوټل خلکو دعا وکړه دا غم نه دی دی مونږ وټول شو یاره دې چې لاړ شي دې باغ نه وي سره سکی صاحب ودې راستیا کمره ا کمره باندې بيتاله کی وی بچلې کمزې دا ځکه کې دا ساده کمره دا نو کپدا هسپتال کې سہولت وي او ریفر ټو مردان ولې خسي پکې نه وي نو بس دا غو علاج شو کنه حاکم وخت دې نو دا وخت اغم قاتل وګرځي دا سیبا چې ستا سره وسایل لري ریاست کې هسپتال له وسایل نو ورکي او زموږ یو بچوړي پکې مري پدغه وځه چلته به سہولت نشته ډاکټر نه سرجن نشته بچي مړ شو نو حاکم وخت ا ګناګار دی او قاتل ګرځي ځخل کو ته هم نام مشری مو وړه غوړ دا ډیر ګران کار دی ته خبر هم نه او ته قاتل ډیکلیئر شو ولي تر دې مشری په سر غشت را شه دا را چا دا کور شاهزاده دا را چا دا کور شاهزاده د پلارې په ګیره کې سپین دی او کو دوه کاله پس راځم نو رونه نه ای چې ټول ترګری ښکاری دا به سپینګری وي نو صادق کمرہ با چدنا وی کمرہ بوس مزار کمرہ وی وای وای مزار دے درمانونو
منگ بغریب اخبل راٹکڑے دا شہزادگان اخی تمنگ استر کی وسیبا دا واڑا سے نہ راگٹھی گی دا زمگا ہر احساس رمنگ دی تگور دا زمگا کا بزغلے دے چد پلار او دا مور پہ دڑستنی ماتیشی دا اسے جو چنار لختی کی گی نا ندی دا پارا دا پلار منڈ تڑے اگر تاس ٹول تو پتر کی دا بچی دا سے رلوی گی نو دا شہزادہ صادق ہم چچا وجلے دے نشتہ اور اس خوشتہ انصاف پوشی ہو دارا ٹڈر غم اور تکلیف پئی چھ بھائی پدی رونو باندھے پدی بانی تیری گی ادے وقت چے تارے لگتا پوس کو من دسر خبر کو ملک شانتی شفروڑا تو یہ جمعات کے ناشتے تخل کو سے مسئلے کے بس منگا جی دکا دا قرآن دا سنت خبر کو چھ اثر عبد دیر پارا زو خپل زانی د جماعت شاد توحید و سنت سره تعلق لرم او زمونږ کاروم دارې چې دا معاشره په قران او په سنت او په حدیث وسه سنم باندې په دې باندې آباد شي د ملکي او د علاقې کې بدامنه ختم شي دي کې دشمنه ختم شي هم دا خبرې کوم تاسو ولیدل ته په خپل معاشه کې څه ویني هم دا کجی بس وینو چې مونږ سمره ځان ستړي کو او سمره ویناګان کو باوجود دا کله ناکله ابلش په مرګورو ته خبرو کړ درس مې کو په ایمان پر سر مې سم بوجو او سر په ذکر په عبادت باندې په دې باندې د دې په ځایل می وي باوجود دا چې په ماده تکلیف هم وو موږ د خلکو ته نصیحتونه هم کو خو چې کله حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي یو سړی ګناهګار دی د ته په ځړ باندې یو تور داغ لګل کیږي دی ګنا سره او قران کې الله رب العزت فرمایي ان الحسنات یذهبن السیئات چې کله انسان یو ګنا وکي او دې پسې دې نیک کار وکي نو دا ګنا ولا الله رب العزت ما پکې و چې کله دې دا ګناونه کیو کیو کینو دې سره سره ټوک تور شي نو کوته ته چې دا قران نه نه منی کوته دا انسان نه نه منی هغه کې نه انسانیت پی کری دې هیڅ شی بیا پاره کرا نه ماشين جوړ شي دا نه بالکل ماشين جوړ شي زړه تور ته بخي شي هیڅ نه کیږي جی بیا وای ازویا بسم الله الرحمن الرحیم طالب علم کل نفس زائقه الموت صادق زمون غرورو ډیر خورو دو درمیا شي ډیر مینا راکړم ډیر ذات مینا راکړم خو بس مونږ ځان زړه صبر تسلی ورکو ځکه حدیث دی دنیا سجن المؤمن و جنت الکافر مونږ غواړی ځه الله پاک د دې جلخانې نه خلاص کو نور ګناهونه بدې کېدو الله پاک د دې جلخانې خلاص کو جیل له دنیا حدیث دی بس صادق ولاړو الله پاک دې مونږ زړه صبر راکړي دا تاسو دې لګر او چیرې تاسو انستي غوسه شي او جی د بیتلو شپږو کال تیر کو دوه کال پس پر راغی دوه میاشتې به کور ته رولې بار بم نه وته څه ټوکې ټکالې څه خبرې مو کړې وې اټم مې بس په مخ په خوله باندې مې مسکا او په مخ باندې مسکا و اټم مې خاندلو صحیح پتا نه چې وخت پېلېږي جی قربان ما ته جی بیگانه بلش په دې کپیل رنګو کو ما ته میسج کې نوم مو ورې غراله غلې ده دا هو کوچرته مثال زماره خبرې اوري داغه ماته میسج را لېګلې ده داغه نوم چې کم دین عبدالقدیر نوم دی په دوبه کې ده هغه وی چې دې مونږ سره د بل ټیکسي چلولا هماره د پښان انسان نه ولیدلې دې بچې سار تون خلک مور پلار ته خان دي د مونږ ته دومره خاندلو دا څه خبر یو کړی هغه اخلاقیات ار سمون ته وي دې مونږ ته وي چې مونږ به تاسو سره تعاون کو خدا به کو دا د زمونږه د روران تاسو ویني د ته پکې سیرب ګیره نه وند تم زما مور بوت بار بار ویره ته ګیره پرې ده وته وی مور زخه مونږ زو د سکوم د مونږ او بیا هم زمونږ د دیندار کورانه ده الحمدلله خو بیا هم مونږ چا په کلار او په آرام پرې نه خودو په خپل کور کې په خپل جمعات کې محله کې مونږ په آرام په سکور وخت نشو تیرول دا بس کی بس مونږ انصاف غواړو انصاف په کار دي الله رب العزت تاسو خوشاله کی الله دې مولا په صبر استقامت راکې مہربانی اللہ تاسو له صبر درکې حاجی صاحب حاجی الله له صبر درکې الله تاسو له صبر درکې حاجی دا غر واره په ډېر مه دا صادق وای جوه مز وی دي استاد وی دي وای جوه وای شي ډېر خو مون مین و دي له کړه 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 له وسم پرتیری لدی سره او جی دا د لاس کړه له وسم پرتیری ار سو کونډه کې لونه پرتیری او جی او دی له برس روړل اره او شی به جی روړو په دې ډیر مینه نه نا کې انسانو الله دی وخی وا تکلیف زیاتی کی جی تکلیف زیاتی کی زړه خبرونه سر ته رسو نه تکلیف زیاتی کی زمونږ درا تک سر خنور هیڅ نکیږي زمونږ درا تک سر خنور هیڅ نکیږي
مونږ تاسو له ډاډ درکو ما ته خپل ډاډم کله کله زم نه را زم ما ډاډم ډډ دے دا دوی لا دړ سکون نشي ورکول خو زم ما کوشش دادې چې کم داخلي دي چې دا ممبر او دا محراب خلک دي د خپل کار سره د خپل روزګار سره تړلي خلک دي دا من خوخي زمو سپینګری مشران دي د دې د جنگ سره سویم ده بیا هم دا وخت ظالم زمو شاهزاده وجني تا یو خبر وکړه وچړو نه تور شي بیا په نصیحت عمل نه کوي نو امیدې خبره به تم نه کوي زه به هم نه کوم حالانکه چې اړه ډخته ګورم نو تشه د امیدې تیاره ده خو زه ما چې دا معاشره جوړوم داسې خلکو نه ډکه شوې ده چې دا هغه اړونه تور شوي دي او په هغې هیڅ نصیحت نه کوي نو که چېرې داسې ده نو خدای پاکه دا دنیا په بله واړې که چېرې داسې ده نو باچا دا قیامت یو لیزه نور را مخکې کا چې موږ د قیامت نه مخکې دا قیامت ووینو چې بس سر سی وړخت شي چې خلک مشینان شو صاحب او په وړه وړه خبره زمونږ بچان وژنی آس بیسا نو باچا بس قیامت یې کې الله تعالی تاسو له صبر درکړي.